بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه اونې کې هله ګرانو محصلینو په دې هله چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ زمنګ د سوداګری احصائی نن اخر درس مو ده او په اخر درس کې مو د تیر درس هغه پاتې برخه نن ارائه کوو په تیر درس کې مو د منګ د نسبی شاخصونو اوسط طریقه مو ویلې چې په هغه کې مو دوه طریقې چې د نسبی اوسط طریقې لپاره د شاخصونو اوسط طریقې لپاره دوه مرحلې ډېرې مهمې وي چې باید موږ په لومړي قدم کې د قیمتونو ارزښت مو پیدا کړی وای بیا له هغې نه وروسته مو د مقدار ارزښت مو پیدا کړل نن مو د هغه ارزښتونه پیدا کوو یا نسبي ارزښتونه پیدا کوو د نسبي ارزښتونو د پیدا کولو لپاره موږ دلته د شاخص پیدا کوو اوسط ترتیب کوو په داسې ډول چې اول د هر توکي د ارزښت نسبي شاخصونه په هر کال کې سنجوو او ورپسې د دوی د مجموعه د هر کال لپاره اوسط نیسو د ارزښت شاخص سنجول لپاره د نسبي قیمت ضرب د نسبي مقدار تقسیم پر سلو له فرمول څخه استفاده کوو مثلا د توکي د نسبي ارزښت لپاره چې الف له 1950 کال څخه تر 1950 کال پر اساس داسې په لاس راوړو مثلا هلته مو د هغه لپاره چې کوم پلان جوړ کار کوو چې موږ څنګه کولی شو چې د ارزښت پیدا کړو نو یوازې اساس کال مو دلته د 1950 کالو چې د 1950 کال قیمتونو لپاره کولی شو چې ارزښت د فرمول څخه لاسته راوړو مثلا کله چې موږ غواړو چې ارزښت په لاسته راوړو د دغې ارزښت په لاسته راوړو د وسطي ارزښتونو لاسته راوړو نو مهمه خبره دا ده چې موږ کله چې وی لاسته راوړو وی نو په دې کې موږ اول کولی شو چې د قیمت ارزښتونه دا د قیمت او د مقدار ارزښت څومره ده دا تقسیم پر سلو باندې کوو دا ضرب دا تقسیم پر سلو په څه معنی سره چې سل ضرب دی څومره ده هلته سل ده سل تقسیم پر سلو نو دا مساوي کېږي چې دواړه سره ضرب کړو او دا مساوي کېږي بیرته هم د هغه لپاره د 1900 کم کال لپاره 1950 کال لپاره دا مساوي کېږي د سلو سره په همدې شکل باندې موږ د هغه چې پیدا کوو د ارزښت مو پیدا کوو دا دواړه ضرب تقسیم پر سلو یعنی په دې معنا سره چې 1950 کال هغه ټول هغه سل ده چې دا د دې بیا مجموعه 300 کېږي 300 تقسیم په 3 وکړو بیرته هم سل راوځي جواب اوس راځم د 1950 کال لپاره د 1950 کال لپاره اوس د 1950 کال هغه څنګه پیدا کوو یعنی یو دیرش ضرب دی سو هغه ده 125 تقسیم پر سلو یو دیرش ضرب دی 125 تقسیم پر سلو باندې کوو چې دا مساوي کېږي د سو سره 13.15 په دې بل 1.15 ضرب د سلو ضرب د 125 تقسیم پر سلو بیا تکراروم 1.15 ضرب د 125 تقسیم پر سلو باندې نو دا مساوي کېږي د 129.25 سره په دې بل کې لس ضرب دی سو سلو تقسیم پر سو سلو نو دا مساوي کېږي د سو سره د لس سره که چېرته دا ټول موږ جمع کړو دا ټول جمع کړو نو دا مساوي کېږي د سو سره د 200 سره تقریبا 293 سره 293 293 چې تقسیم په 3 وکم نو د ده اوسط راوځي 98 اوسط سو 98 راوځي په عین شکل باندې کله چې زه دا بل د 1950 کال لپاره پیدا کوم د 1950 کال لپاره خو 1950 کال لپاره څنګه پیدا کولی شو ګوري محصلینو 1950 کال د قیمت ارزښت ضرب د قیمت ارزښت ضرب د مقدار ارزښت تقسیم په اساس کال هغه ارزښت باندې اساس کال اوس دلته وګورئ د 1900 هغه د 1950 کال د 1950 قیمت ارزښت څومره ده 1.15 یعنی د قیمت ارزښت ضرب مقدار ارزښت تقسیم پر سلو دلته سل دی ټول دلته سل ده زموږ اساس کال دلته ټول سل نیول شوی ده خو او دیرش اشاریه پینزه زر یو سلو دیرش تقسیم پر سلو باندې نو دا مساوي کېږي د هغه سره سو سره د
ودرش اشار یوصل درش در نو دا مساوی کی د اتصال ویختو پاین شکل باندې کړه دا یو سلو یو لس اشاریه 25 ضرب د سو اتیا ضرب اتیا تقسیم پر سلو دا مساوي کیږي دا فرمول عمومي فرمول یو لس اشاریه 25 ضرب اتیا تقسیم پر سلو نو دا مساوي کیږي د سو سره د نوي سره اوس که چیرته دغه درې ولز جمع کړم نو دا مساوي کیږي د 300.15 سره 300.15 دا درې ولا چې جمع کما تقسیم پر درې وکما جمع مکړه درې 300.15 او دا درې په درې چې تقسیم کو نو مساوي د سو سره راوزیم تقریبا یو سره 2.15 راوزیم دا روز موږ د هغه ارزښتونه پیدا کول یعنی نسبی شاخصونو اوسط طریقه مو دا چې دغه په اوسط طریقه مو پیدا کړل یعنی زمونږ د درس مو په همدې ځای پای ته ورسېدل چې زمونږ ټول د سوداګریز احصایې تقریبا اویا درسه شول په اویا درسو کې مو نن آخر درس مو همدا و چې پاتې برخه د تیر درس ول چې نسبي اوسطونه موږ پیدا کړو نسبي شاغان د شاخصو اوسط طریقه باندې موږ پیدا کړو څنګه پیدا کولی شو په لومړي قدم کې من دی هر یو دی هر کال د قیمت ارزښت پیدا کوم بیا د هغې مقدار ارزښت پیدا کوو له هغې وروسته بیا موږ څه کولی شو هغه ارزښتونه وسطي ارزښتونه پیدا کوو چې دا مو آخر درس و چې د دغې سر نه تر هغې سر پورې چې موږ د هر یو پیدا کړل چې سل دا د دې اوسط د ده هغه اته نوي او د ده 102.15 راووتلم نو محصلینو دا و تاسو د سوداګریز احصایې مکمل درس او په دې هیله چې تاسو د خوښې وړ وګرځئ او په دې هیله چې تاسو ترې اسخې استفاده وکړی شئ نور وخت نه نیسم په لوی الله مو سپارم تل اباد او خوشحاله اوسئ له توجه څخه مو مننه.